نشا یو داسې لعنت دی چې انسان په تخریبي سوچ مجبورئ. د نشې ښکار انسان نه صرف ځان دپاره، ولې د خپلې کورنۍ، کور کلي او چاپیریال ټولو انسانانو دپاره د نقصان سبب ګرځي. د نشې توکو مخنیوی د موجوده وخت هم ضرورت دی. نن پېښور کې د اکسایز محکمې او اینټی نارکاټکس فورس په شریک مرسته ځوان کل دپاره د آگاهۍ د یو ورکشاپ بندوبست شوی و چې پکې ګڼ شمېر کې ځوانانو او پېغلو ګډون وکړو. په دې موقع د اکسایز محکمې آفیسر خالد خان سونو ایف ایم سره د خبرو کولو په وخت ویل چې د عام ولس د مرستې نه بغیر د نشې توکو مخنیوی ممکن نه دی. ډرګ ډیمانډ ریډکشن چې کومه کې مونږ د نشو ډیمانډ کمول غواړو، نو پای کې د دې سوسایټي ډېر غټ رول دی چې د دې خلک زمونږ لاس اخپی شي. نو زما یقین دی چې هر یو لا انفورسنګ ایجنسی چې ده هغې ته چې کله انفارمیشن راشي د دې عوامو له طرف نه، د دې سوسایټیز طرف نه، نو تر ډېر حده پورې به انشاءالله موږ په دې باندې قابو راوستی شو. د نشو مخنیوي دپاره ضروری ده چې مونږ ټول په شریکه د دې خلاف تحریک وچلو. دا وینا وه دغه ورکشاپ کې موجود د ایډوکیټ انور خان. نشې نه مونږ څنګه من کېدی شو؟ نه ډېره پر نن دا کوم فورم چې ډېر زبردست دی. او بلدار چې زما د گورنمنٹ د موجوده چې کوم نوې گورنمنٹس دی، نو خو قوانین موجود دی خو هغه امپلیمنٹ کیږي نه. نو کو د نارکاټکس ته پر کوم قوانین جوړ دي خو د هغې امپلیمنٹیشن طرف ته لږ توجه ورکړي، زما په خیال باندې دې نشو کې کمی راتلی شي. د کورمې نه راغلي یو طالبې لمویل چې کورمه کې په نشه عادت ځوانان شته، د کومو دپاره چې اقدامات کول زمونږ ذمہواری ده، او داسې قسمه ورکشاپ د جذبو رابرسېره کولو سبب ګرځي. ما نام محمود دی، زه د کورم نه راغلی یم. دلته کوم د ټریننګ شروع دی د ډرګس خلاف، او دا د علاقو دپاره ډېر فایده مند دی، ځکه سمو او د کورم کې ډېرې نشې کېږي او د دې څه مخنیوی وشي نه. دا ډېره اهم خبره دی، ډېره د غیر غټ د قدم اخیستو کار دی، او د موږ خپل انشاءالله په کورم کې به انشاءالله د دې د منشیاتو خلاف قدم وچتو انشاءالله به اعظم دی اراده مند انشاءالله. په دغه موقع موجود د سیول سوسایټي یو مشر بارام شاهزاده ویل چې مونږ د خپل مدد په خپل فارمولې تر مخه هم د نشې سيزونو خلاف مهم چلو، کم چې ډیر سودمن ګرځي. د منشيات خلاف مونږ رضاکارانه تور باندې خپل بیوډي کار کوو چې دې کې مونږ سره نه سره پروجیکټ دی، او دا مونږ خپل خپل مدد اپ دا یو نتورک جوړ کړی دی په صوبا کې. دې کې مونږ مقصد دا دی چې دا اویرنس مونږ تر هر ډیسټریکټ، هر کوڅه، هر محله ته ورسو. نو دا غې په شانته زمونږ په سوشل طریقہ باندې منشيات پیروشم باندې کې، او چې څوک په دې کار کې مبتلا دي، مریضان دي، هغه مونږ په مشت طریقہ باندې علاج وکړو په فری سنټرونو کې. دې نه علاوه چې کوم زمونږ دا نیټورک ته دا سیول سوسایټي ډرګ ابیوز د پاکستان په لیول دی، هر سال زمونږ یو سیمینار کیږي په پاکستان په لیول باندې په اسلام آباد، لاهور، راولپنڈی په غونډو خیرونو کې. د نشو د مخنیوي لپاره ضروری ده چې حکومت کوټلي قانون سازي وکړي، او قانون نافذونکې ادارې په کوټلي انداز کې دغه قانون ته عملی شکل ورکړي. ولی بلخوا دام یو حقیقت دی چې د نشې توکو مخنیوي هله ممکن کېدی شي چې د معاشري هر یو فرد په دې کې خپل اهم کردار ترسره کړي. سونو ایف ایم ریډیو نیټورک دپاره خیسته رحمان، سونو ایف ایم پېښور.